هاد بادي تيم كي كم دينو راسر اوزير موجود دي اوزير شي كم دينو كريكت لا روان دي اوزير تر شي كم دينو مونغ هوم چكل د کالج يا د سکول نا راغلو نو دا بيك بمسنگ کي خور اٹھه بم خولا مون بم کو نو بیا بچ كم دينو مونگا كريكت لا روان شو بيات مملاس کي راغ شتو ملگري بم قتل را دي كريكت کو نو دا اوزير هم روان دي ما بخلو در سنگ خير تاو سنگ كم ديتا زوم دي په خور سره تعلق سره طبق ما کوي ته ا ويما سيم کي نما سلورم سمستر دي سكي بي بي اي کي کوما دار توچ ته اتر چکم دینو مونږ سټوډنټانو لکه پختو لکه شان کمزور ده صحیح ده کنه یا لیکل یا ویل چکم دې غړي زیات کمزوري وي د پد خدمت نه دار توچ جست په پختو کې سوې جست الوتکا بل تاسو د نوم کوم مونږ چکم دینو پډر شوق باندې منظوم هغه کم سیز دې چې مونږه پریکو نو زمونږ ملګری زمونږ کورواله زمونږ چکم څومره هم واړي دې په خپلم غاني وي هغه سیز دار د پته نشته دې کې بل د پته راشه بل پختن دا کوم کو دا دې ټیکل نو بیا دا لیک نه دل 2 روپیا اخلم صحیح دا نر تو کم سیز دی چمنګه په پرش کی دوم گرم یو چې بهر کی دوم گرم سوي مله سوچ کې می واچول ها سوچ کې واچ نه در دوی ما ها وای 2 روپیا به دا غټل کو جواب دې ټیکل صحیح اما ته وته وای تاسو لګرام مخ کې شي کنه ما دنه تاسو کو ما دنه تاسو کو مې کم سیز دی چې په پرش کې کی دو اومم گرم یو چې بهر کې دوم مم گرم نو لاسوی ما د چاهل کنه کنو 2 روپے بالکل صحیح دی 2 روپے غو نه سوا ډیر شه دی وادر او اوره خو نه نه اوره دا او اوره وانه غلط شو بیا په سوچ کې دا سو وای ونا گرمی صحیح سیز دی سوی ما ولانو تعالی درځي څوبه ما قدرمنه دا چې کوم دینو په خبره کې چې کوم دینو دغه بوس پښتنه مې چې کوم دینو ملګرونو کې یو لک پکې یو ټیکړه دا چې کوم دینو ګرم مساله دا ها چیرې ګرم مساله ډېر دې ته مننه قدرمنه دا چې کوم دینو ملګرو دې سره خبرې ترې شو تاسو کتې دې